الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وذرياته وأهل بيته وعلماء أهل سنته وأولياء ملته أجمعين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإنك لعلى خلق عظيم. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. بشوق بان درود شريف واي اللهم صل على سيدنا ونبينا وكريمنا وحبيبنا ومحبوبنا ومأوانا وملجانا محمد وبارك وسلم وصل عليه. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا مرشدي يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا إمام المتقين وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا مرشدي يا محبوب رب العالمين. ډېر په درناوي سره په سټیج باندې تشریف فرما علماء کرام، مشایخ عظام، سادات کرام او نږدې او د لرې نه راغلو زما ملګرو، دوستانو، همزولو، کشرانو، مشرانو، الله کریم خالق کائنات په بارگاہ کې دعا ده چې الله کریم خالق کائنات رب ذوالجلال زموږ استاسو د حضور مبارک په دغه بابرکته محفل شریف کې د حاضری، د لیدل، د اوریدل، د ویل په خپل عظیم بارگاہ کې قبول، مقبول او منظور فرمایي. سامعینو حضراتو، معذرت سره یو گزارش کوم چې د شاته دیوال د کم کسان ناست دي او مینس کې کافی ځای خالی دی، لږ مخکې راشي. دا د حضور مبارک د مجلس آداب دي چې مخکې راشي. همیشه دپاره د دینی مجالسو خپل آداب وي او آداب دا دي چې مجلس کې به مخې ته کښېنې، نږدې به کښېنې، لکه څنګه په جمع کې اولنی رکعت به ډکې، بیا به دویم رکعت ډکې، بیا دریم. دارنګې اسلامي مسایلو د مجالسو اصول هم دا دي. معذرت سره تکلیف مدر کو خو ثواب په نیت باندې یو دوه درې خبرې په شوق او په ذوق باندې اورو. زه بیا ستاسو نه اجازه غواړم او بل طرف ته به مخه کوو. الله کریم د حضور مبارک تمام محافلو کې دا حصہ او دا شرکت په خپل عظیم بارگاہ کې قبول، مقبول او منظور فرمایي. سامعینو حضراتو، کم آیات کریمہ ما تلاوت کو د دغه آیات کریمہ لفظی ترجمه او دغه آیات کریمه په حق لباندې د حضرت علی شیر خدا رضی الله تعالی عنہ په حق له یو خبره رسول غواړم او د ټول دغه مجلس او دغه ناستې مقصد او غرض به مونږ ته پکې بیانېږي. سامعینو حضراتو، رب العزال خالق کائنات زمون استاسو خوب نبی لا طول وای چې صلی الله علیه و علی آله وسلم مبارک علیہ السلام ته خدای پاک ډیر څور کړیو. او زکه چې دا یو خبره وکم نو مبالغه به نوي چې موږ د حضور مبارک تعریفونه او صفاتونه په دغه محافلو کې بیانو. زوایم چې دا تعریفونه هله تعریفونه شول چې د حضور مبارک صفاتونه شول. یعنی دا صفت
دا کمال دا عظمت دا سیزونا حل دا بلندیو مخو تا ارسدل چه کلا دا صفت حل صفت شو چه صفت تا حضور جناب محمد مصطفیٰ علیہ السلام مبارک جوڑ شو دا شریعت دا حلال و حرام هم مدار دا حلال و دا حرام بذات بابرکات دا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مبارک دے گویا رب العالمین محبوب تا چه سور کڑی دی نو دا طول صفات دیو دا صفات هم زکا صفات شول چه دا حضور مبارک پا دی صفاتو باندے موصوف شو حضور مبارک اللہ رب ذوالجلال دیر صفات ورکڑیو زہر کل دا یو خبر کوم او دا زڑنے کوم او ہر چاہتے کوم چه یاد ساتے پا حضور مبارک باندے امتیان لپکار دی چه ہمیشہ دا حضور مبارک پا ذات باندے ناز کی سنگا پلار بلا تشبیح و تمثیل سنگا پلار یو بچے پخکولی زی باندی اوینی نو ہر چاہتا وائی چه ورشا فلان کی سیٹ باندے پا فلان کی اہدہ و منصب باندے مازوی ناس دے آقا گورا دا مازوی دے کلنا کل زامنی او پلار باندے ناس کئی چلار شاو فلان کی ڈائریکٹر دے ہو ایسے چو دے فلان کہے دے ڈین لے دے بچی پا پلار باندے ناس کئی زکا چی پا یو اہدہ باندے ناس دوی چی کم نبی اہدے راوڑی و تقسیم کری دی پا دا سے نبی بناز نگو پچا بناز کہو زمون با ہمیشہ یاد ساتھ ہے گورے پا حضور مبارک باندے ناز پکار دے واللہ چھ دا حضور مبارک پا دے باندے چھ زمون دا حضور مبارک امتیانیو کرباو ناز پکار دے چھ مون تور مخی چرتا مون سیاکار چرتا مون خطاکار چرتا او صرف مون سر یو لو ایوارڈ و سند موجود دے چھ مون امتیان دا محمد مصطفیٰ علیہ السلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دا یاد ساتھ حضرینو دا دغی محافلوں مقصد امداد ہے چھ دلتا دا سہیل سے پا دغی کور کی او دارنگ زمونگا حضرت سے چکم پا دغی طول سیم بانے محافل کی دا طول مقصد او دا غرض امداد ہے چھ امتیان کم از کم دا حضور دا شان او دا عظمت نخبر چھ حضور مبارک باندے نازو کی حضور مبارک باندے فخرو کی چھ الحمدللہ منگ دا حضور مبارک پا امتیانو کے رازو ذکر رب ذوالجلال خالق کائنات حضور مبارک لدوم رسور کری دی چداکے انتہا منگا استاسو تا معلوم ندا حضور مبارک کا حسن و جمال دے دا حضور مبارک باندے انتہا شویدہ کہ دا حضور مبارک گفتار دے دا آغین رموالی انتہا پا شویدہ کہ دا حضور مبارک اول نا آخر پورے دا دیو مبارک و حرکات تی کا سکانات تی کا بازار تا تک دے کا کور ترا تک دے کا جماعت کے ناس دا کا دا مسلمانانو سرام دا دیو مبارک و گفتار دے ہر یو سیز باند رب ذوالجلال دا حضور پا ہر یو عذاب باندے خدای پاک کمال ور ختم کردے دے لکہ سنگ رب ذوالجلال خالق کائنات حضور مبارک لہر سور کردی دی پا دغی ہر سکے دا حضور پا دغی ہر یو کمال کے دا حضور مبارک یو کمال داو چھ حضور مبارک پا عظیم و اخلاق و باندے فائز ہو حضور مبارک پا عظیم و اخلاق باندے فائز ہو اخلاق پدرے قسم باندی یو اخلاق حسن دی بل اخلاق کریم دی بل اخلاق عظیم دی اخلاق حسنہ ہم یوزان لمقام دے اخلاق کریمہ ہم یوزان لمقام دے دا دین الوڑ مقام دا اخلاق عظیمہ دے یوزان زان لوزاحت اور اسکول نغوارم خو اخلاق عظیمہ دا مرتبہ کے دا اخلاق کریمہ نمو چتی دا اخلاق حسنہ نمو چتی رب ذوالجلال زمون استاس و نبیلا اخلاق حسنہ ورنقل حضور مبارک رب ذوالجلال اخلاق کریمہ ورنقل رب ذوالجلال حضور مبارک اخلاق عظیمہ ورکل او اخلاق عظیمہ وائی دیتا چھ حضور مبارک کم ادا کئی اغ اداب بارگاہ الہی کے قبول و منظور ہوئی
دخت اخلاق عظیم وائی گویا اخلاق کریمہ او اخلاق حسنہ دا اخلاق عظیمہ تا محتاج دی ہر یو اخلاق نا یو خلق کا غازی کا کریم دے و کا حسن دے دا حضور مبارک اخلاق عظیمہ تا محتاج دے دا دے دا وجہ نا حاضرینو مون معاشرہ کے چنن دا کم سیز کمائے موجود دے مونز اوداس روجہ زکاة صدقہ ہر یو شے پخپل لیول باند کم از کم پورا دے خوچ کم شے حضور مبارک مون لرا کڑے دے اگر دا اخلاق کریمہ و رنائے را کڑے دا اخلاق حسنہ و رنائے را کڑے او دا اخلاق عظیمہ و فیضان مون لرا کڑے پکار دادا چھ مون دا حضور مبارک دا اخلاق عظیمہ و پرنگ باند زان رنگ کو یورز یہودی رالو یورز یہودی رالو خفق ہو نہیں کنا او چاہو بزرم نیکی نولی کنا دو حضور مبارک میلاد در آگلی تاس خدا سے خفنا سے لگا چاہ بزر باندر آوستی ہے محترم و حاضرینو میلاد شریف لا جسوک راضی دا چوک پزور نراولی میلاد شریف لا جسوک ام راضی دا دا حضور مبارک عشق و مین محبت راولی یورزی حضرت علی شر خدا رضی اللہ تعالی عنہ ما بخبر خو پوئے گے کنا زخیر کہ سبحان اللہ نو آیا ہوں کچھ پا خبر بانے سر پوئی چو کنا چو دا خبری چا تزائل لاری نشی نور خیر دا سبحان اللہ کا چا جرم یا تانیلم چو بوزی خیر دے میں وائے حضور مبارک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مبارک صفات و پا حق لبان دے حضرت علی شیر خدا تا یو یہودی وائی صف لنا یا ابو الحسن اے حضرت علی شیر خدا دا حضور مبارک دا اخلاق و دا کمالات مبارک لگ رہا تا بیانوں کا یہودی وردوائی چھ دا حضور کمالات رہا تا بیان کا و لگ اخلاق رہا تا بیان کا چھ دا حضور اخلاق سنگ سنگو حضرت علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ ورد فرمائی چھ صرف انتا متاع الدنیا اے یہودی روستو بدرتا دا حضور اخلاق بیان کم خوڑان دا دینا تماتا دا دغی دنیا کمالات بیان کا یہودی وردوائی چھ حضور والا لوی دنیا دا دغی لوی دنیا بزدرتا کم کم صفتون بیانوم غٹ دنیا دا زبدرتا دا دنیا کم کم گٹ بیانوم کم کم کمال بے بیانوم پا کم کم خبر دا دنیا بدرتا وضاحتون کوما اے علی شیر خدا دغی لوی دنیا صفتون زنشم بیانو لے حضرت علی شیر خدا ورد فرمائی او کا جملہ در باندے خو لگے دا سبحان اللہ میرے آواز سربا سبحان اللہ آواز رکھوئی حضرت علی شیر خدا ورد فرمائی اے یہودی چھ دنیا صفتنا نشے بیانا ولے چھ اللہ پاک دنیا تا متاع قلیل ویلی دی چھ دا قلیلی دنیا صفتنا نشے بیانا ولے نو اللہ پاک محبوب تا وَإِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلُقٍ عظیم ویلی چھ دا قلیل صفتنا نبیانے گی دا عظیم صفتنا بچلتا بیان سبحان اللہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم در غلام باب العلم حضرت علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی چھے دا قلیل صفتون سوک نشی بیان ولے چھے اگا دنیا دا نو دا عظیم دا حضور مبارک دا کمالاتو دا عظمتون صفتون بچرتا سوک بیان کی او صفتون بچرتا سوک بیان کی صفتون چھے رب ورکڑی دی ربم عظیم دے قرآن ورکڑی کتابم عظیم دے نبی را لگلے نبی عظیم دے اخلاق والا ورکڑی اخلاقم عظیم دے
انسان بدا اغی نبی مبارک او دا اغی ہستے مبارک کمالات بدا کم سے نا انسان بیان کی او کمالات و انتہا دا حضور مبارک پذات اقدس باندے کمالات و انتہا دا او ضرور وجدان داوائی چی دا کمالات پا ہم خوشحالوی دا دید وجنا چی من کمالات پا مصطفی دا کمالات تب ہم حسن ملاوی کمالات تب ہم خوشحالی ملاوی چی منگا کمالات دا حضور مبارک یو بخاری حدیث مبارک رسول غارم دا حضور مبارک کمال چو ختم والے نشی او نہیں چو کمال بیان والے شی زگا یہودیانو توجہ خدا کنا یہودیانو دا حضور مبارک پس سپکی او سپوری شروع کڑے حضور مبارک پس گڑی وڑی خبر شروع کڑے او دا خبر یاد ساتے دا خو خلقو پس خلق بد خبر دیرے کئی خو سر با نخو گئے چا خلا با بندے ہر چا اخبال شویری او بس لگیاوی چوک بچرتا لگیاوی چوک بچرتا لگیاوی خو لیکن حضور مبارک دا ہستے پسم خلقو بدے ویلے دا حضور مبارک دا ہستے کے خلقو نکت چینی کولا عیبو نبی پکی لٹول غرز دا چکل با کافران ویل چھ محمد ساہر دے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کلب ویل چھ مجنون دے کلب ویل چھ دیوانہ دے کلب ویل چھ پاگل شوئے کلب ویل چھ شاعر دے غٹ خبر دا چھ دا حضور مبارک بزاد بابرکت کے نکتی راوستے دا غوی پا علم و کمال کے بے نکت چینی کولا خلق با بیانو لے چلیعز باللہ محمد شاعر دے اول بیوی چھ محمد شاعر دے بیا بیوی چھ محمد علیعز باللہ مجنون دے محمد علیعز باللہ پاگل دے محمد علیعز باللہ داسے دے چکل خلقو قریش دے حضور مبارک بدیان شروع کڑے یو رس و نورس و اخپل مینس کے سرناستو اخپل مینس کے یو کس یو خبر بیان کرا او خبر و ردا بیان کرا چے کافرانو تاسو دے چا بدی بیان ہوئے دیر دا لطف خبر رس کو ایجی تاسو دے چا بدی بیان ہوئے ایجی منگا دا محمد بدی بیان ہوئے ایجی تاسو سنگ بدی بیان ہوئے عجبہ خبر دا محمد بدی بیانی کی نا ایچ والے ایچ محتاسو چوائے چھ محمد شاعر دے محمد صلی اللہ علیہ وسلم مجنون دے نو محمد خو اگر چاہتا وائی چھ دے تعریف والا چھ تاس وائی چھ محمد داسے دے نو اول وائی چھ محمد دا تعریف والا اور رسو بیا بدی بیان ہوئے دات سنگا الٹا منطق دے یو طرف تا قابل تعریف دے اور بل طرف تا قابل مزمت دے نا یا محمد دے اور یا جس وائے تاس وائے اگا دا دے نو محمد علیہ السلام مبارک چھ کلم تاسو بدی بیان ہوئے اولی صفتون بیان ہوئے اور بیائی بدیانے بیان ہوئے دا خو الٹا ہوئے خبر اخکاری تولو سوچ کرے چاہو دا خبر اخو ٹھیک دے زکر چھ علماء وائی چھ محمد چاہتا وائی محمد اللذی یحمد حمدا بعد حمد چھ محمد اگے ہستے دویلشی چھ پہر کون و مکان کے چھ چاہ تعریفون کی گی اگے تا محمد ویلشی نچیو طرف تا دکم ہستے پنون بانے محمد تعریف کوئی بل طرف تے بدی بیان ہوئے تولو کافرانو سوچو کو چاہو دا سکل پکار دی میٹنگ ناستے سناستے دا آخری کسانا لگ جواب رہا گئے سناستے کافرانو میٹنگ ناستے مشورہ کئی چھ دا سے سوکو چھ تعریف ہم نہ بیانی گی او بدیم بیانشی دا ابو لہب خزا تبت یدا ابی لہب سورت کے دعوہ مرعتو حمالت الحطب اگے آیات کریمہ کم اللہ پاپ اگا بدو بان استائلے دا ام جمیل نامہ یوا دا میٹنگ پا خلقو باندے کافرانو باندے ام جمیل تیرے دا او دا کافرانو توائی جب سب سوچ کے
ورتوائی چی سوچ دا دے چی خبر غلطی گی چی محمد وایو رستو بدی وایو خبر الٹا پولٹا جوڑی گی تعریفیم کو بدیم کو او داس کو کے دے نشی تب کت سے مشورہ راکے توجہ وارم ام جمیل ورتوائی چی نن نباد محمد تا محمد مو آئے نن نباد محمد تا مزمم وائے یعنی محمد مزمم نن نباد محمد تا مزمم وائے بس خلقو چو ہو دا خو دیر کمالی خبر دا خلقو دا مزمم پا نامہ باندے بد شروع کرے مزمم شاعر دے مزمم دا دے مزمم پاگل دے مزمم لیوانے دے دی بخپل سوچ کی مزمم تا کنزل او بد رد اسپک اسپور شروع کرے چکل سر برد عالم نور مجسم شفیع معظم احمد مجتبہ محبوب کبریا جناب محمد الرسول اللہ طول صلی اللہ علیہ وآلہ آلہ وسلم تا صحابی رالو او عرض و تکوی یا رسول اللہ دستاسو باندے کافرانو مزمم نمی خودے مخکب محمد پس العاذ باللہ بد ردے ویلے سوچ کرے چھ دا خبر خو الٹا جوڑی گی وہ سے تاسو تا مزمم وائی مزمم پس بد ردے وائی حضور مبارک انسے جواب ورکی زمین جواب باورے سبحان اللہ آواز وارما حضور مبارک ورطا فرمائی يشتمون مزمما ويلعنون مزمما وانا محمد دا کافران مزمم تا بدوائی دا کافران پا مزمم لعنتوائی دا کافران دا مزمم بد ردوائی اغوی مزمم پا بدوبانی یادئی زخو مزمم نیم زخو محمد یمام کا محمد یادئی نو تعریف پا کئی بیاب پا بدو باندی یادئی او کا مزمم یادئی زخو مزمم نیما زخو محمد مصطفیٰ علیہ السلام مبارک الحمدللہ منتا اگر نبی مبارک ملاو دے چاہا محمد دے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اگر تعریف خاون دے دا اگر عظمتون خاون دے چاہ حضور مبارک دا عظمتون دا کمال خبر کچرے اکڑے شدیر وقت پا لگی خودم را بدر توایم چاہ دا حضور مبارک دا کمالاتنا یو کمال دا دے چکل دا قیامت رسی دا قیامت پو رس باندے با رب ذوالجلال خالق کائنات پا حکم باندے آواز اکڑے شی تول صفون با ولاڑوی کافران با ولاڑوی مسلمانان با ولاڑوی پیغمبران مبارکان با ولاڑوی دا حضور دا جنڈے لاندے با طول خلق ولاڑوی رب ذوالجلال خالق کائنات با آواز کئی دا طولن اول بخبل نبی تا آواز کئی دا طولن اول بن حضور مبارک لا پروٹوکول ورکئی حضور محمد تاسو رعوزے دے سفرنا تاسو لکرا بہر شے شکلہ رب ذوالجلال فرمائی یا محمد اے محمد تاسو لکرا بہر شے پدر محشر پا میدان باندے دو حضور مبارک دے امتیانو با قیامت مورس باندے پا کروڑہاو پا عربہاو باندے معشومانان بھی زوانان بھی مشران بھی کشران بھی دا ہوئی نامہ با محمد بھی شکلہ برب آوازو کی اے محمد تاسو را بہر شے مجھے چاچ نامہ دو حضور مبارک دو امتیان و محمد دا اگر طول امتیان برابر شی سفرنا برابر کی گی اوی بزرگ داوائی چھ رب گویا منتا آواز کئی رب گویا منتا ندا کئی رب گویا منتا آواز کئی طول محمد نامی والا با سفرنا برابر شی اور رب ورطا آواز کئی یا محمد ادخل الجنہ اے محمد علیہ السلام مبارک جنت داخل شاہ دو حضور پنامہ باندے چھ سمر امتیان دی اوی بزرگ وائی چھ دا گویا منتوائی ہر محمدی با دا صف نرابا ہرشی جنت دا براواشی فرشتے بورتوائی اے محمد نامے والا رب تاس تا آواز نکی رب خخبل محبوب تا آواز کئی رب بورتا آوازو کی چھے فرشتو محمدیان ٹول پریگ دا زمان نبی پنامہ باندے نبی دا بچر ما پا نبی پنامہ باندے دخپل سفن نرا بہر شوا رب ورطا فرمائی زمان حبیب پنامے پا خاطر پر جنت داخل شو
رب العالمین بہتا فرمائے اے دا محمد نامے والا زمان دا نبی پا نامرا بہار شوئے او ما حکموں کو چھے جنت دا داخل چھے یا رسول اللہ اور استاس پا خاطر باندے چھے چار نامدہ دا حضور دا نامے پا خاطر باندے بطور جنت دا داخل چھے محترم حاضرین الحمدللہ ناز دے کا ناز نہ دے لگ جواب برا کے کہنا ناز دے پخبل نبی کہنا دے ناز الحمدللہ سخو دا ضرور کلومی نظر چکل ہوائے مجھو ماں پہ حضور ناز دے رب باندے یقینوں کے پسینہ کی اخوال محسوس کی دی چھ ناز دے پہ حضور مبارک باندے ناز دے دے حضور مبارک پہ ادا باندے ناز دے دے حضور مبارک پہ قلاب باندے ناز دے دے حضور پہ صفات باندے ناز دے دے حضور پہ ناتن باندے ناز دے دے حضور پہ صحابہ باندے ناز دے دے حضور پہ اہل بیت باندے ناز دے دے حضور پہ غلامان باندے دا حضور مبارک سر سشم نسبت پہ دا حضور پہ ذات باندے ناز دے تاسو پر رب باندے یقینو کئی چکہ چلے تاسو دا حضور مبارک دا عظمتونو نا حقیقی مانو کے خبر شئی دا حضور مبارک دا عظمتونو یو جلوہ دا تاسو تخکارشی او دا میلادونو مقصد ام دا دے چو دا حضور مبارک عظمتونو جلوی خوریشی امتیانو تا پتو لگی چو دا ما دا محبوب و دا اللہ دا محبوب دمرا وڑو کے شان نہ دے بس خدے پا خدے دے خالق دے مالک دے رب العالمین دے اگر زمین کھل دے اگر خالق و مالک دے خدا خالق و مالک نبات پا کائناتوں کو پا انسانانوں کے پا جملہ کائناتوں کے چاچا مقام اور رتبہ بلاو دا اگر محمد مصطفیٰ علیہ السلام مبارک دے مسند احمد کی حدیث مبارک دے حضرت سیدنا یعلا بن مرہ الثقفی دا حدیث مبارک بیانوام و بیابز استاسونی اجازہ وارم حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صحابی رسول دے او ابوی دا حضور مبارک سارا چرتا پا سفر باندے تلیو او چه سنگا حضور مبارک سفر کی او زیت اور رسیدل حضور مبارک فرمائل صحاباو رازی دلتا سفر اگد دلتا لگا دھمکو دلتا لگا سکو توجہ مان لگا واوڑے دا دلتا سکو دھمکو اصحابہ کرام مختلف ونو سور لاند سم لاستل حضور مبارکم زان دا پارا دا یوزے انتخابوں کو حضور مبارکم آرام فرماشو اسے پاگے منظر باندے بم فرشتے رشک کئی اللہ اکبر حضور مبارکم تشریف فرماشو یعلا بن مرہ الثقفی رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی کہ حضور مبارک چکلا پا آرام شو زسگورم چه لرن یوونا جرد ماتے کے راماتے کے یوونا را روان دا او چه چرت حضور مبارک آرام فرما دے دا حضور مبارک پا قدمینو کی ادرے دا ونا را روان دا سوک را روان دی ونا را روان دا ونم چرت جدلے چه گرزی ننا ونا خو گرزی نا خو لیکن چکل دا حضور دا شان خبر راشی ورہ دمختی ملاوشی حضور مبارک بارگاہ کے ولاڑ دا واپس ونہ را لاڑا پخپل سے باندے ادری دا چی حضور مبارک کل دا خوب نرا بیدار شو حضرت ثقفی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ورطا فرمائی یا رسول اللہ زہران شو مغوان راغل و دلتا ولاڑا و ولاڑا چی دا بولی راغل و پختن زتاسو ندا کون چی خلقو دا ویخو نا پختن کئی کرو دو نا پختن کئی خلقو ویخو نا پختن کئی او دا ویخ دے دا ودا مبارک نا پختن کئی دای عقیدوا چی کدے مبارک ویخ دے او کدے مبارک پا آرام کدے رب العالمین دا علوم خزانہ گرزولی دا
حضور مبارک تارس کی یا رسول اللہ دا ون راغلے وا حضور مبارک و دا سے نہ فرمائی چھ ما ته پتہ شراغلے دا نا حضور مبارک غیبتان نبی دے حضور مبارک دا علمون نبی دے حضور مبارک دا کمالات نبی دے حضور مبارک و فرمائی چھ دغه ونه د خدای پاک په بارگاہ کې سوال وکړو او وی فرمایل یا رب العالمین زدا غواړم چې زه حضور مبارک باندې سلام وایم دلره نه زدا غواړم چې حضور قدمونو ته حاضر شم په قدمونو د حضور مبارک کې سلامونه وایم حضور فرمایي چې دغه ونه سوال وکړو چې حضور سلام لا ورزم رب ول اجازه ورکړه چې سلام لا ورشه دا ونه سلام د مصطفی لراغلی وا حضور دا فرمائی دا ما سلام نراغلے وا یا ساتے حاضر نو دیر توجہ خبرہ رسکول غالم او بے استاسو نے اجازوی حاضر پدر میدان کے با ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ بم چرت آرام فرماؤ عمر فاروق بم آرام فرماؤ ابو حریر رضی اللہ تعالی عنہ بم آرام فرماؤ چرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالی عنہ بم آرام فرماؤ حضرت علی شیر خدا رضی اللہ تعالی عنہ بم آرام فرماؤ یعلا بن رضی اللہ تعالیٰ عنہ بم چرتا ناستو ونا غلطی گی نا صدیق اکبر سلام لزی نہ عمر فاروق سلام لزی نہ ابو ذر غفاری سلام لزی ونا تم تا پتہ دا چھ دا ایخوا دیخوا پراتا دی دا غلامان دو چھ چال ورزم دا آقا دو ونه دا عقل چرتاو دا هر څه پیژنګلا په عقل باندې کیږي ګرځیدل په خپو باندې کیږي ویل په زبان باندې کیږي اوریدل په غوګونو باندې کیږي لیدل په سترګو باندې کیږي خو چې کله د حضور د عظمت خبر راشي هغه ونه چې سترګې نشتا لاسونه نشتا خپې نشتا زړه نشتا عقل نشتا معرفت نشتا خو چې کله د حضور د عظمت خبر راشي رب العالمین عظمت ته مصطفی په ونه کې را پیدا کړی محترم حاضرینو دغه نبی مبارک دے ما خو پناز دے حضور مبارک باندے ناز دے فخر دے پدے باندے او ہر یو نبی لا خدای پاک یو لوڑا مرتبہ ورکڑے دا حضور مبارک فرمائی چھ پٹولو کے لوڑا مرتبہ دا دا پینزو پیغمبرانو دا ٹولو مرتبہ دا پینزو پیغمبرانو دا ٹول نلوڑا مرتبہ دا 1,24,000 کم و بیش پیغمبران دی پیغمبرانو کی 313 رسولان دی رسولانو کی 15 مرسلین دی حضرت سیدنا آدم علیہ السلام نوح علیہ السلام ابراہیم علیہ السلام عیسیٰ علیہ السلام موسیٰ علیہ السلام اور بعض علماء لکھی کہ آدم علیہ السلام پر زیبان حضور مبارک فرمائی کل پیغمبران دا مرتبو والدی تو پدغی طول مرتبو کی دا پینزو مرتبہ دا طول نوچت دا اور بیا حضور فرمائی چھو انا سید الخمسہ بیا دا پینزو کی دا محمد مصطفیٰ مرتبہ اچت دا طول کمالون دا حضور قدمونو باندې قربان شا اللہ کریم خالق کائنات زمون استاسو دا حاضری دا لیدل دا اوردل پخبل عظیم بارگاہ کے قبول و مقبول و منظور فرمائی وزل بیاز دا حضرت سے وہ دا طولو دا خلق و شکریہ ادا کروں چی دل تمونتا دعوت را کرو دا مختصر ہونے حاضری دے اللہ کریم پخبل عظیم بارگاہ کے قبول و مقبول فرمائی پروگرام با مخ کے روانی تاسو طول پا زیبان لکینے زب سید وزم السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ عرب عظمت شان با محشر با میدان باندھ اختارا کول غاڑی رب ذوالجلال با آواز کئی یا محمد اخرج یا رسول اللہ یا